क्लिपिंग को कहला का 5000 रुपए زمونږ زینې خلک زینې مشران دا وای چې په کرکټ باندې څه کوي یا تاسو په گیم څه کوي نو کومه ډی پاږي سوچو کو نو په دې باندې زمونږ کرایم ریشو هم کمیږي په دې باندې زمونږ د منشيات ریشو هم کمیږي ځکه چې سړی په گراوند کې لګیا دی کرکټ کین د به کرایم ته خیال لړ شو د منشيات ته خیال لړ خان په حواله سره ازخو دی وو تو کول نه پیژنم کرکټ کې مو سره ډیر نه لګیا د لګ پوخو پار دې کې وره خو اوس چې کله مونږ د کله خپل مور لا آینه ورکړه لا نو دا هغه نه پس چې یو سړی خپل مور لینه ورکول شي نو دین اندازو لګوي چې یاره هغه دوی مور وو دا وس چې کوم مونږ د څه خبره کو نو دا خاوره د زمونږ په شریک مور ده نو دا غنه مونږ دا تم دا امید ساتو چې د خاور لم قرباني ورکول شي ان شاء الله په شریک بو سر ودری ګو د یو خین شیټو اغستې د نوجوانانو لپاره نو په دغه کې به ان شاء الله زیا مونږ سره بالکل وګو ولاړیو ستاسو او د ټراپیانو او د کیشي ناماتو په منځ کې نور خند نه جوړېږي شروع کوو د هغه پاک ذات د لوی نامې نه چا چې دا واړه جهان نه پیدا کړی بسم الله الرحمن الرحیم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى دا کمپلیکس په منډه ترړ کې مونږ ته یو خړ پړ ګراوند میلاو شي نو هم به مونږ ته قبول وي نور خبرو د فارزو زمونږ د دې ډیسټریکټ ملکن یو تیم پی الیاس صاحب ته دعوت ورکوم چې هغه راشي او تاسو ته مخاطب شي الیاس صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یقین ډیر د خوشحالۍ مقرره چې نن دا ډیر په ښه طریقې سره ټورنمنټ ارینج کړو نن د اختتامي پروګرام چې کوم دی وشولو دې ټورنمنټ چې کوم دی ټول کریډیټ چې دی هغه یو لبې ته هغه سره کوم کمیټې ده هغه ته چې کوم دی کریډیټ دی او موږ د خیبر پښتونخوا یو چې سملې له سیډه یو لبې ته هغه سره کوم کمیټې ده هغه ته موږ خراج تحسین پیش کوو چې ډیر په منظم طریقه باندې او ډیر په لنګ تنګ وخت کې چې کوم دی دا ټورنمنټ ارینج کړلو اور ډیر کوم دی کنه کې ښه طریقې سره ټورنمنټ سره تور رسیدلو او ان شاء الله زموږ د خیبر پښتونخوا یو چې سملې چې کوم دی کنه کې 10 اکټیویټی چې کوم دی برواني کم ټیمونو چې نن پینل ته وتی کنه کې دو ډیر ښه طریقې سره چې کوم نن می چکړلو او هر او جی چې کوم دی دا کېل حصہ را کم ټیم چې کنه نن د می چې کنه دا کول او به لرو نه غوته زما د درخواست چې کنه چې اون نه امید کیږي نه ان شاء الله په بل موقع کې خپل چې کوم دی کنه کوشش وکړو کنه کې او ځان به کوم دی کنه کې دا دا تور سه او کم ټیم چې می شو ګټلو کنه کې نه غوته خبر پښتون خو یو چې سمنه سره چې کوم دی کنه شاباش ما او دا غوډه پر خبر پښتون خو یو چې سمنه سره چې کوم دی غوینر ټیم نه پر موږ 5000 روپیه کیش پر اعلان کړی دی ان شاء الله به تمګ ورکاو او کم ټیم دلته کې کوم کمیټه ولا کړو کمیټه چې کوم خدمات تیر غم نه چانه پټ پنانه دي او یو تیم پی د دوی خبرې تاسو واورې دلې او په ټورنمنټ کې په ټیمونو باندې او په ارګنایزینګ کمیټې باندې د اعلان د پیسو د اعلان د خبره ډیره خلګي نو بالکل نغد دي د ارګنایزینګ کمیټې ممبر دی راشي او 3000 روپۍ کیش دي د یو تیم پی نه وصول کی ارګنایزینګ کمیټې ممبر چې کمی دوی لکلیپینګ ګمو کوي دوی ډیر زیاته خواري کړل نن سبا وخت کې ټورنمنټ سر ته رسول ګران کار زمونږ وسم درې سالو پاینې پاتې دي هم از یو لا یا زمونږ نور ملګری د ګراوند خبره کوي نو دی په بالکل لبے کوي دوی له دعوت ورکوم چې راشي او تاسو سره مخاطب شي اسی بھائی جان ډیر مننه بلال بھائی او استاذو د دې راتګ د دې ماشومانو د دې کشرانو د مشرانو خوشاله شي دا ټورنمنټ چونکې ډیر په کم وخت کې منعقد شو او ډیر زر دغه اختتام شو اول خو د دې ارګنایزر سره او د دې چې کم ټیم ممبرز دي چې چا دا ټورنمنټ دونه په خطرې قمانه اختتام ته ورسو بغیر څه د عذرا بغیر څه جګړې هغه ډیر په خوشوسلوبه باندې شو تاسو ټول د داد لایق چې په دې دونه سخت ګرمۍ کې
دا ټوټل میچونه تاسو ارینج کړو ډېر په ښه انداز باندې ارینج کړم، هغه چې څونه تاسو تعریف وکړی شي کم بی د رن ټیم د پاره انشاءالله بیسټ لک چې تاسو د پاره به د خیر سره انشاءالله چې دا بیلو جو بلبو وګټه بلبو وګټه انشاءالله او د وینینګ د پاره ډېر د خوشاله خبره ده چې دا تاسو خپل هغه مهنت چې کوم کو دا غي هغه سیله تاسو ته میلاو شو دا ګراوند خبره بلال خان وکړه مونږ د مخ کنا وسم د وزیر اعلی سره پرون چې کوم شیډول دلته دورو پای کې په پرایورټی باندې مونږ په ګراوند خبره کړی و چې په ګراوند باندې ډېر خلک یو یار ګراوند باندې با لکه نور سیزونونه وته یاد کړي مونږ وته نور سیزونونه خو ټیک د کیږي پولیټیکلی یو شي کیږي بل شي کیږي خو وسپور چې سونه ایم پی ای یا زمونږ خو دو پیر ایم پی ای دا شوی خو چا وسپور د ګراوند د پاره دونه یو نه غنې د ښکړي دا ګراوند واحد دی زید مونږ په خپل بم چې کله ګراوند دغه شون واحد دی سی او زید چې دغه ته ټوټل 10 شنوار یو سیس په ګراوند کې ورشي کله یو سړي سرستان نم لګي خو په ګراوند کې چې کله هغه مخالف تا ته مخامخ شي نو بیا خبره دا مخالفت لري شي نو یو سړی په ریلیکس شي بلدا دی چې کم زمونږ دا جنریشن وس روان دی دا ینګ نو کاغه په هر یو سیکټر کې دی ایون زوب یو سیکټر یاد کم چې د آرمی هغه وي زما ینګ کسان لګي نو انرجیټک کسان ملګي چې کله ګراوند نه نو انرجیټک کسان او ینګ کسان د کم ځنه ګوري نن سبا چې کم دا ماحول جوړ دی د منشیاتو دا او دا بد ماحول جوړ دی ګراوند واحد حل دی چې تو دا خپل ماشومان او دا سیزونه د دې ګندګۍ نه صرف واحد په ګراوند باندې ښوي انشاءالله چې دا ګراوند لپاره مخکې منډې والی دي او بیا هم دغه د خیر سره انشاءالله زر تر زره به په بټخیله کې یو غټ ګراوند د خیر سره انشاءالله بادیږي استاسو په تعاون سره استاسو مرګرستیا په دغه باندې نور زنګ ته استاد تګ لاري زمونږ دستانه دي اے وخت استاد تګ لاري زمونږ دستانه دي منزل که زمونږ نشو مزلونه خوبوي ضیاء الله خان له دعوت ورکومه که چرته مونږ ته ګراوند کمپلیکس میلاو نشو نو امید دی چې یو خړپړ ګراوند به راته میلاو شي نو دغه زمونږ دا منزل که مونږ ته میلاو نشو نو په دغه مزلونو کې به مونږ دغه خړ ګراوند غواړو ضیاء الله خان ته دعوت ورکومه چې هغه راشي او تاسو سره مخاطب شي بسم الله الرحمن الرحیم ول خو ناس میلمنو ته پلیئران ته ډیرین راغلی پلیئران ته مشران ته امزول ته ټول ته زه دا خپل خبره کوم بلال بھائی وای چې د سپورتس کمپلیکس خبره تاسو کوي نو سپورتس کمپلیکس زمونږ په تانه کې سپورتس کمپلیکس شته په درګه کې شته زمونږ صرف دا یتیم تحصیل دی بټخیلا چې په دې کې دا ظفر پارک په نوم باندې یو ګراوند دی هغه د فوټبال ګراوند دی هغه د حکای ګراوند دی بار بار مونږ دا خبره کوم مونږ د فوټبال ګراوند نه شو ورتلې مونږ په هغه کې پیچ نه شو جوړولې د نایټ د پاره پای کې صرف د کرکټ پیچ جوړیږي هغه د شپې میچي چې د کله د اختر په شپه باندې هغه پیچ ماتیږي ختميږي بر د حکای ګراوند دی هغه په هغه کې هغه کارپیټ لګای هغه هم زمونږ ختم شو تقریبا د ګمبد ګراوند زمونږ ختم شو زمونږ د اکبر آباد ګراوند ختم شو زمونږ په تحصیل کې صرف یو سو ګراوند نه پاتې هغه د خلکو پرسنل پراپرټي ده کېدې شپه باندې سبا کور جوړ شي بل زه مونږ بار بار د ګراوند خبره ده ځکه کوم چې دلته کې 90-95% خلک چې دي دا کرکټ کوي دلته کې هاکی څوک نه کوي فوټبال څوک نه کوي او فنډ دي د فوټبال لپاره راځي فنډ دي د هاکی لپاره راځي خو هغوی په دې باندې هغوی منظم دي زمونږ نه هغوی ځکه ښه دي چې هغوی د هاکی کوي نه خو هغوی د هاکی ګراوندونه هغوی د هاکی ټیمونه جوړ کړي باقاعده هغه رجسټرډ کړي دي د فوټبال ګراوند ټیمونه هغوی جوړ کړي هغه رجسټرډ کړي دي هغوی لاړ شي فیډریشنز ته هغوی وایي چې باید دا زموږ سره ټیمونه دي هغوی له فنډ ورکوي خو بدقسمتي ده چې کرکټ ټوله لکان کوي خو چې کله مونږ کال ورکو یو وایي چې بای روزه به د ګراوند غوښتنه به کوو د تحصیل میر نه ایم این ای نه ایم پی ای نه نو بیا 50 کسان نه روزي نو دی ویډیو په وساتت سره تاسو په وساتت سره زه تاسو ته ویم چې نوجوانان بیدار شئ ان شاء الله مونږ به د خاص ټي وی د بلال بای د شهید بای پترو باندې یو کمپین چلاو پاغه کمپین کې به مونږ یو ډیټ ورکاو چې پاغه ډیټ پوری به مونږ د ټول تحصیل نه د ټول تحصیل بټخیل نه دا گرین اواد تر داغه ماندري د میخبند هر ځای پوری هر کلاړي به راځي هغه به مونږ یو محسوس زید هغه لپاره د کو پلی کارت بنیسو او زو په ناصر پسی فرست زمونږ سرداد هغه دی ته به کوم مونږ به هغه ډیډ لاین راکړي چې د دې ټیم پورې به تاسو ته ګراوند دغه شي مونږ به د هغوی نه بیا تپوس کوو چې په هغه کې څومره پراګرس شوي که مونږ مطمئنو او ګراوند روانو ان شاء الله هغه به کیږي که نه کېدو نو مونږ به دویم آپشن دی چې مونږ به سټرایک کوو او مونږ به دې روډ ته روزو خپل غوښتنه به کوو ان شاء الله زمونږ ځینې خلک ځینې مشران دا وایي چې په کرکټ باندې څه کوي یا تاسو په ګیم څه کوي نو که مونږ ډیپ هغې سوچو کو نو په دې باندې زمونږ کرایم ریشو هم کمیږي په دې باندې زمونږ د منشیات ریشو هم کمیږي ځکه چې سړی په ګراوند کې لګیا دی کرکټ کوي د ده به کرایم ته څه خیال لاړ شي او د منشیات ته څه خیال لاړ شي نو خبرې ډېرې زیاتې دي تاسو ډېر وخت نه لمه
او ان شاء الله لګي لګي خبري او په لګو لګو موقو باندې کوم ان شاء الله تاسو به زموږ سره یو سترنګ جوړېږي ان شاء الله او تحصیل بټخیل به موږ د کرکټ ګراوند ان شاء الله په دې ټینې ورکې د 23 پورې ان شاء الله موږ بټخیل د ګراوند ورکو ډیر مننه عقاب روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں دا ضیاء اللہ خان چې داغا تاسو جذباتی تقریر واورېدو ضیاء اللہ خان په حوالہ سره زه خو ووتو کال نه پیژنم کرکټ کې مو سره ډېر نه لګېده لګ پوخو پار دې کې خو اوس چې کله مونږ د کله خپل مور لا آینه ورکړل نو دا هغه نه پس چې یو سړی خپلې مور له اینه ورکولې شي نو دین اندازو لګوي چې یاره هغه دوی مور وو دا وس چې کوم مونږ د څه خبره کو نو دا خاوره دا زمونږ په شریکه مور ده نو دا غنه مونږ دا تمه دا امید ساتو چې دې خاورې لم قرباني ورکولې شو ان شاء الله په شریکه بو سر ودریګو د یو خین شیټو اغستې د نوجوانانو لپاره نو په دغه کې به ان شاء الله زیا مونږ سره بالکل وګپو وګولاړیو ستاسو او د ټراپیانو او د کیش اناماتو په منځ کې نور خن نه جوړېږم بټو صاحب کسان خو راته ډېر لیکلي خو بټو صاحب په لنډو الفاظو کې د دې کلاړیانو او د دې شکریا ادا کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ونحمده ونصلی علی رسول الکریم اما بعد زما عزتمندو مشرانو کشرانو کار ټولو نمونه اخلمنو نصیبره زو نن ډیری والا تم مبارکباد ورکوم او گنبت والا تم مبارکباد ورکوم ډیری والا ته دا ویم چې تاسو دا مماسو سوئ چې مونږ دا میچ بیللی تاسو هم دا میچ ګټلی دی دا ستاسو د دې خاورې میچ دی گنبت او ډیری دا یو ضلع ده دا خور او ورور دی نو زه تاسو ته د دې شپیشل مبارکباد درکوم او د دې سره سره را روان چې کوم 14 اگست دی د دې په انډوانس کې زو د خپل ناستو مرګرو لا او د پاکستان مرګرو لا ټول عوامو له مبارکباد ورکړو حمید دراشي او د دې کیش پرایز وصول کی ستاسو پر ډیرو پړکو کې کلیپینګو کله 5000 روپۍ